السلام علیکم انور څنګه خی خیر دی انور دا راغلی ولا ښا سال ور راغلی په شپږ بجې ور راغلی م کسان مې ځان سره راوړي مې د مشوار به مکم ولاړ به شم هغوی مې کوس کړه بیا لاړم رنګ مې راواغستو ملګري نیم برمیل مې ته قرض راواغستو مې تاله بیا زه درکم او دومره کار و په کې دومره ظالمه چې سم کار و په کې دا قسم دی دا مودونه مې غونډ په دویم پیره وکړه ښه مودونه دا کم کار چې دغه د ارمارۍ ارمارۍ ورته نشته دا مې غونډ په دویم پیره وکړه غونډه ګوره ورته دا د هغه تبلونه دي صحیح ده دا د هغه ایسي هغه پیپ دی داسې مې غونډ پیپونه وکړه ښه مودونه مې له مودونه نه غونډ مې وکړه غونډ د بزا غونډه مودونه په کې تاسو پرېږدي نو خو مې ورسره پټ کړي دي د شیشو طرف ته مودونه وو دا مو د هغه پیپ دی دغه تبلونه هغه دغه کې چې دننه دی هغه تبلونه مې له غونډې وکړې او رنګ د عالم ډک برمیل رنګ مې راوړی وو او هغه راسره ختم شو یو پوټې رنګ پکې پاتې شو نور مې پکې هغه مسودې مې کولې خو مسودو ته ضرورت نشو دغه تبلونه مو شوې دا پیپ مو شو دا تبلونه مو شو صحیح ده هغه ایسي پیپ مو شو د سیګانو صحیح نه نیوو دا پلاسټکو صحیح نه نیوو خو دوه درې پیرې مې ولله ورکړو او مودونه د غونډو شو ښه غونډ مې له په دویم پیرو وکړو غونډ دا یې سلامت برمیل کې دا رنګ پاتې شوې سلامت برمیل کې دا رنګ پاتې شو دا لږ غونډه کېدی دا برتل ته کېدم هېڅ پته نه وکړو چې ترې په کار شي اصلي رنګ دی صحیح ده او یو برته پکې برش هم کېدمه دا روله مې هم ورته پکې کېښوده برش هم ورته پکې یو کېدمه مسودو کې لږ ټک پک وو خو مسودو ته جد نشته رنګ هم ختم شو نیم برمیل مې راغستې وو دا برش به ورسره دلته کېږم صحیح ده دا دې کې هغه بل رنګ دی هغه بیکار رنګ دی پکې هغې ته جد نشته ده بس دا هغه مې د سره استعمال نه کړو